د ننګرهار والي شاه محمود میخیل افغاني سرې میاشتې ټولنې له عمومي سکرتر نیلا مبارز سره د لړم په 1 ولایت مقام کې د تسلیم شوو داعش وسلوالو د میرمنو او ماشومانو سره د مرستې ترسره کولو په موخه ناسته ترسره کړه. د افغاني سرې میاشتې ټولنې عمومي سکرتر نیلا مبارز وویل چې دوی به د تسلیم شوو داعش وسلوالو میرمنو او ماشومانو سره مرستې ترسره کړي او همې له دولت څخه غوښتنه وکړه چې له دوی سره مرستې ترسره کړي. نیلا مبارز زیاته کړه چې په ټول هیواد کې تر دې دمه 4 میلیونه خلکو ته د واکسین جسدونو رسولو او نورو بیلابیلو برخو کې مرستې ترسره کړي او په نوي کال کې به دغه شمېره 5 میلیونو ته ورسوي. په دې ناسته کې د ننګرهار ولایت د سرې میاشتې رئیس وویل چې دې ولایت کې 643 د داعش وسلوالو د کورنۍ غړي چې میرمنې او ماشومان دي د دولت په لاس کې دي. نوموړی وایي په دې کې 213 میرمنې او 414 ماشومان دي. هغه زیاته کړه تر دې دمه ورسره د افغاني سرې میاشتې ټولنې له لوري 800 کمپلې، 80 ترپالونه، ژمني کیټونه، خوراکي او غیر خوراکي توکي او د ماشومانو د لوبو وسایل شامل دي. د ننګرهار والي شاه محمود میخیل په دې لیدنه کې وویل چې د داعش په ډېری غړو کې میرمنې او ماشومان دي او دولت ورسره اړینې مرستې ترسره کړې دي. والي شاه محمود میخیل زیاته کړه چې د ولایت مرستیالي حبیبې کاکړ په مشرۍ یو هیئت ټاکلی تر څو د تسلیم شوو داعشیانو د کورنیو ستونزې له نږدې واوري او مرستې ورسره ترسره کړي. د ننګرهار والي د سرې میاشتې رئیس ته سپارښتنه وکړه چې له هغو ادارو سره هم ناستې ترسره او څارنې وکړي کومو چې د مرستو ژمنه کړې ده.